الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. صدق الله العلي العظيم. دا آیت کریمه د سورۃ لقمان شلم نمبر آیت دی. په دې آیت کریمه او راتلونکو څو نور آیاتونو کې الله تبارک وتعالى ځینې دلائل و خپلو بندگانو ته فرمایي چې هغه د حقیقي دین او د حقیقي سعادت لار خلکو ته ښیي. پدا شلم نمبر آیت کریمه کی اللہ تبارک و تعالی انسانانو ته داسې فرمایي وای تاسو وګورئ په مځکه کې په اسمانو کې ځینې داسې شیان دي چې په سترګو لیدل کیږي او ځینې داسې شیان دي چې هغه په عقل باندې معلومیږي په سترګو نه لیدل کیږي. کم شیان چې په سترګو لیدل کیږي یا کم شیان چې په نورو حواسو عقل باندې معلومیږي دا ټول شیان الله تبارک وتعالى ستاسو لپاره تابع ګرځولي دي. سړي ته دا سوال پیدا کیږي چې ټول شیان خو د انسان لپاره تابع نه دي. مثلا باران اوري، انسان نه غواړي چې باران واوریږي، باران نشي درولای. که باران نه اوري، انسان غواړي چې باران ووریږي، انسان نسی کولای چې باران ووروي. او دې ته ورته په مځکو اسمانو کې ډېر شیان شته چې د انسان تابع نه دي. نو تفسیر لیکلی دی چې د دې مطلب دا دی چې په مځکه اسمانو کې الله چې کم شیان پیدا کړي دي دا ای د انسانانو تابع ګرځولی دي. یعنی دا چې دا ټول شیان ای جبرن د انسان د منفعت تپار الله ګرځولی دي. څه شیان چې لیدل کیږي په مځکه کې یا په حواسو معلومیږي یا په اسمانو کې دي دا ټول د انسانانو د منفعت تپار دي. په ټولو کې د انسانانو ګټې نغښتې دي. د تابع کېدو معنا دا چ منافع او ګټې انسانانو ته مفزې دي. ګټې او منافع د انسانانو دي او الله تبارک وتعالى پر انسانانو باندې بشمیر نعمتونه کړی دي. ظاهری نعمتونه، باطنی نعمتونه. ظاهری نعمتونه هغه دي چې انسانان یې په سترګو ویني، لکه چې الله تبارک وتعالى انسان ته په خپل وجود کې لاسونه ورکړي، شی ای ورکړي، سترګې ورکړي، شایسته قد او قامت ای ورکړي دي. او داغه تر څنګ د ده د رزق او روزي د ترلاسه کولو لپاره ای مځکه پیدا کړې ده. په مځکه کې دا استعداد ایښی دی چې زراعت وکړي، کښت کرونده وکړي، باران اوروي. داغه په برکت باندې چینې او کاریزونه سیرابه کیږي، باوړۍ سیرابه کیږي، بیا ای له برکته مځکه لندیږي، اوبیږي، خړوبه کیږي، مختلفې میوې مځکه راباسي. او همدا ډول الله تبارک وتعالى د انسانانو د منفعت لپاره نور د تجارت اسباب وسایل پیدا کړي دي، مالداري پیدا کړې ده. تاسو نو بې شمېره شیان دي چې انسانان یې په سترګو ویني او ځینې داسې شیان دي چې انسان یې په سترګو نه ویني، په حواسو یې معلوموي. انسان ته الله عقل ورکړی دی، انسان ته الله فکر ورکړی دی، انسان په زړه کې الله نورانیت پیدا کړی دی. معنوي نعمتونه لکه ایمان و اسلام، صحیح عقیده، تسجیر شیان دي چې الله تبارک وتعالى انسانانو ته ورکړی دی.
نو دا ټول شیان چې الله تبارک و تعالی انسانانو ته ورکړي دي، نو اوس په بدبخته هغه کس وي چې داسې ذات چې دومرې نعمتونه یې ورکړي دي، دغسې ذات یې هیر وي، دغسې ذات د دغسې ذات عبادت یې پرې ایښی وي، پر یو باطله د شیطان پر لار باندې روان وي. او جالبه خلا دا ده چې ډېر بدبخته انسانان داسې ستا چې الله خالق بولي، الله مالک بولي، دا ټول نعمتونه الله ورکړي دي، بیا هم چې کله ده ته وویل شي چې ای بدبخته راسه خپل حقیقي رب وپېژنه، دی په جواب کې وایي چې یا زه خو د حقیقي رب دین نه سم منلی، زما پلار او نیکه چې پر کوم دین راغلي وه زه هم هغه دین نه سم پرېښولی، د پلار او د نیکه چې کوم رسم و رواج و د هغه چې کوم دین و بس هماغه دین زه عملي کوم، دا دین نه سم منلی، د الله دین نه سم منلی، څه دي چې دونه نعمتونه یې کړي دي، بیا هم زه پر هغه باطل دین ځم. که څه هم د ده پلار او نیکه شیطان دوزخ ته بیایي، بیا هم د هغه لاره تعقیبوي دوزخ ته ځي. دا څومره غټ جهالت دی، په دې کې لږ غور او فکر پکار دی او خپلې ګټې لاسته راوړل پکار دي. دا داسې مخصوصي دلایل دي چې په دې هر سړی پوهېږي، د دومره ښکاره ښکاره دلایلو سره سره بیا هم که سړی پر کږه لاره تللی نو ډېر لوی کم قسمت او بدبخت انسان به وي. راځو د آیات ترجمې ته. الله تبارک و تعالی فرمایي الم ترو، آیا ته نه ګورې؟ آیا تاسو نه ګوري؟ ان الله بشک الله فاق سخر لكم، تابع ګرځولې دي تاسو ته ما هغه شیان فی السماوات چې په اسمانو کې دي، و ما هغه شیان فی الارض چې په مځکه کې دي، څومره بشمیره ډیر شیان په اسمانو کې ستا په مځکه کې ستا، ټول الله تبارک وتعالی ستاسو لپاره تابع ګرځولې دي. د تابع ګرځېدو مطلب دا دی ستاسو د منفعت لپاره دی. و اسبغ علیکم نعمه، الله داسې ذات دی و اسبغ کامل کړی دی علیکم پر تاسو باندې نعمه، نعمتونه خپل ظاهره و باطنه ښکاره ښکاره نعمتونه، پټ پټ نعمتونه، هغه نعمتونه چې په سترګو لیدل کیږي، هغه نعمتونه چې په عقل او فکر معلومیږي، دا ټول الله پر تاسې کامل کړي دي. ښکاره نعمتونه یې در کړي دي، پټ نعمتونه یې در کړي دي. ومن الناس من یجادل فی الله بغیر علم، د دې دومرې ښکاره ښکاره نشو او د دومرې ښکاره ښکاره دلایلو سره سره بیا هم کم قسمت خلق ستا. ومن الناس بعض لخلق سخا، من هغا چوک دی یو جادلو چه جگڑا کی مخالفت کی فی اللہ پشان کی دا اللہ، یعنی دا چه حاکی رب حاکی معبود چه چوک دی اغا نمنی دا بوتان عبادت کی، بغیر علم بیل چپوهی، پوها هم نلری علم هم نلری، پا پوٹو سترگو روان دی، ولا هودن او نا پا هدایت بندی، بیل هدایت چه هدایت او چه روشنائی ورته نستا، چه حق لار ورته معلومه نده، ولا کتاب منیر او بیل یو سرگند کتاب، نه یو سرگند شکار کتاب ستا، نه هدایت ستا، نه پوه ستا، بس په پټو سترګو د پلار او د نیکه په دین پسې روان دی. تا دومره ښکاره ښکاره دلایل نه ویني. د دې خبرې وضاحت الله فرمایي وایي دغسې بدبخته خلک چې په پټو سترګو د پلار او د نیکه په دین پسې روان وي، نه دلیل ورته معلوم دی، نه علم لري، نه هدایت لري، نه یو ښکاره واضح کتاب لري چې دی رهنمایی کې وسیې لارې ته. وجه څه ده؟ وجداد وإذا قيل له متبعوا، وإذا هغ وقت قيل شو إلسي لهم ديتا اتبعوا تابداري وكي اي خلقو ما دهغ دين أنزل الله چ الله نازل کري دي، الله چ كم قرآن نازل کري دي، الله چ كم دين تاسترا لجلي دي، اي خلقو دهغ دين تابداري وكي
دا هم هغه دین پیروي وکي. دی په جواب کې وای قالوا بل نتبع ما وجدنا ويا يا دغه دین اطاعت موږ نه کوو چې الله نازل کړی دی. دی دا دین نه مني. نو څه وایي؟ قالوا دی وایي بل خبره دا ده نتبع موږ پیروي کوو تابعداری کوو ما د هغه دین وجدنا چې موږ پیدا کړی دی علیه پر هغه دین باندې آبا انا پلرونه زموږ پلرونه چې پر کوم دین راغلی دي موږ د همهغه دین پیروان یو د همهغه دین تابعداری کوو دا دین چې الله رالیږلی دی دا نه منو. الله عز وجل فرمایي وایي د تعجب خبره دا ده دوی په پټو سترګو د پلار او د نیکه په دین پسې روان وي که څه هم د دوی پلار او نیکه شیطان جهنم ته بیایي بیا هم دوی پر هغه لاره روان دي جهنم ته ورسره ځي. دا د تعجب خبره ده. اولو کان الشیطان که څه هم وي شیطان یدعوهم دوی بولي الی عذاب السعیر و هغه سخت عذاب ته د جهنم عذاب ته شیطان بولي بیا هم د شیطان اطاعت کوي د شیطان پر لار باندې روان دي او بیا هم د پلار او د نیکه دین په پټو سترګو مني. ومن یسلم وجهه الی الله خبره دا ده که چیرې یو څوک داسې بدقسمته کم عقل جوړ نسی بلکې د الله دین ته غاړه کښیږدي. الله فرمایي ومن هغه څوک یسلم چې تسلیم کی وجهه ځان خپل الی الله و الله ته د الله دین ته غاړه کښیږدي د الله احکام ومني و هو محسن او دین کی کول کوي فقد استمسك فسيقينا دا سړی نیول وکړل بالعروة الوثقى په هغه کلکه رسۍ سره هغه رسۍ چې د جهنم څخه خلاصېدونکې ده او سیده جنت ته تلونکې ده. پر یوه داسې محکم رسۍ باندې یې منګولې ولګولې چې د جهنم څخه به خلاصېږي او جنت ته به ځي. وإلى الله او الله لرا عاقبة الأمور انجام او عاقبت د ټولو کارونو دی. تمام کارونه چې په دنیا کې ترسره کیږي د دې پایلې او نتیجې د الله سره دی. کړي اسلام دین منلی وو الله ته دې سر ټیټ کړی وو د الله احکام دې منلی وه نو الله به درته ښه مزدوري درکړي او که دې چیرې د شیطان پیروي کړې وه حق دین دې شاته غورځولی وو نو بیا به الله درته سزا درکړي که یې خوښه سوه. ومن کفر فلا یحزنک کفره. الله عز وجل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایي وای دومره ښکاره ښکاره دلایل ستا او د دې دومره ښکاره ښکاره دلایلو سره سره بیا هم ځینې کسان پر کږه لاره باندې روان دي او بدې پایلې بدې نتیجې او عذابونه به ویني او ځینې کسان بیا داسې دي چې پر نیکه لاره باندې روان دي حق دین مني خو کم کسان چې د دومره ښکاره ښکاره دلایلو سره سره بیا هم کافران وه کفر یې اختیار کړي ستا دعوت یې نه مني نو پام ته غمګینه کېږه مه. دا د الله فیصلې دي چې څوک مؤمنان جوړوي څوک کافران جوړوي. کم کسان چې ایمان نه راوړي پر دې باندې الله علم لري ډیر ژر به یې پوه کړي ډیر ژر به د خپلو اعمالو نتیجې وروښي او بیا به جهنم ته کش کړي. لنډ مهال ژوند به په دنیا کې وکړي خو الله به یې بیا جهنم ته ورکش کړي. خو ته ورباندې غمګینه کېږه مه ورباندې خوابدی کېږه مه. ومن هغه څوک کفر چې کفر وکړي او ایمان او اسلام قبول نه کړي د دومره ښکاره ښکاره دلایلو سره بیا هم شا وګرځي فلا یحزنک فس غمګینه دې نه کې تا کفره کفر دده د ده کفر باندې غمګینه کېږه مه. الینا مرجعهم خاص و مشتر و جو ده دی طولو ده فننبئهم فس موږ به خبره ورته ورکو بما عملو په کم کارونو چې دی عمل کاوه دی چې کم کارونه کول د هغو عملونو خبر به موږ ورکو یعنې دا چې د هغو اعمالو بدله به موږ ورکو
که ښه اعمال و که بد اعمال و او د الله سوک پوټېدلی نسي. ان الله بېشک الله پاک عالم زیات علم لرونکی دی بذات الصدور د سینو په څښتنانو کم څه چې په سینو کې دي د زړه ټولې خبرې الله ته معلومې دي. نمتعهم قلیلا موږ به ژوند ورکړو دوی ته ډېر لږ. ثم نغطرهم بیا به موږ دوی راکش کړو الی عذاب غلیظ و هغه عذاب چې هغه سخت دردناک عذاب دی و هغه عذاب ته به بیا راکش کړو. هلته به بیا دوی ارمانونه کوي خو څه شی به په لاس نه ورځي. سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.